قربانی هر هغه سیز ته ویلی شي چې د کم په ذریعې سره الله تعالی ته یو انسان قربت او نږدېوالی اختیار کړي ته قربانی وایي. مشهور د لغاتو کتاب لسان العرب هغه د القربان معنی کوي ما قرب الی الله عز وجل. نو قربانی هر هغه سیز ته ویلی شي چې د کم په ذریعې سره انسان د الله قربت او نږدېوالی اختیار کړي، خواہ کدا صدقی کدا نوافلی کدا رساری ذبح کولی، هر یو څیز چې خو چې انسان رالی او الله ته ور قریب کوي دې ته قربانی وایي. او بیا په اصطلاح د شریعت کې قربانی څه ته وایي؟ نو دا هغه مخصوص حیوان دی چې د مخصوص عمر سره تعلق لري او په مخصوص ورځو کې په نیت د قربت باندې ذبح کړی شي. نو انشاءالله د دې یو نقطې به انشاءالله بیا تفصیل بیانو چې دا کم مخصوص حیوان دی، په کم حیواناتو قربانی کیږي. مخصوص عمر والا حیوان چې دا څومره عمر والا حیوان قربانی کې صحیح دی او کم یې ونه دی صحیح، په مخصوصو ایامو کې په مخصوصو ورځو کې نه انشاءالله بیا به ورځ هم د قربانی بیانو په نیت د قربت باندې، په نیت د نږدېوالي باندې چې دغه حیوان ذبح شي نو دې ته بیا قربانی وایي. او قرآن کې ردی مختلف ذکر د قربانی راغلی دی. دې ته قرآن مجید کې قربان لفظ هم استعمال شوی دی. الذين قالوا ان العهد الینا الا نؤمن لرسول حتى ياتينا بقربان تاكله النار. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کفار او بانه ونیوا ورته مونږ ته الله دا ویلی دي چې کچرته یو رسول راشي نه پاغه باندې وتاسو ایمان نه راوړي حتی یاتینا بقربان تاكله النار، تر دې پورې چې مونږ لدې راسي قربانی راوړي چې هغه اور اخري. ذکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نمخ کې څومره چې کم دی نو مال غنیمت په خلکو راوغس یا به زکات وغیره چا به یو قربانی کوله نو دا به انسان ځان نه استعمالو، بلکې پرې پسې به د اسمان نه اور شغله رااله او دا به اوچت کنه دا به د دې نښه دا وه چې دا قبول شوی دی. انشاءالله د حابیل او د قابیل تذکره کوو چې دا قبول شوی دی. او مخکې د انبیاو پہچان به هم اکثر دغه شانتې و. چېرته یو نبی به راغی او دوی سره الله نبی ما نه ده به قرباني وکړه، اور به راغی قرباني به یې پورته کړه، نو خلکو ته پته ولګېده د را قرباني قبوله شو نو دا د الله نبی دی. نو کفارو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته هم دا بانه وکړ، وی الله مونږ نه دا لوز اغوستی دی، الله مونږ ته ویلي دي چې الله نؤمن لرسول حتی یاتینا بقربان، چې مونږ به په چا رسول باندې ایمان نه راوړو تر دې پورې چې هغه مونږ له راسې قرباني راوړي تاکله النار چې اور یې خوري. په دې وجه باندې دلته قربان ذکر راغی. او انشاءالله واقعه به د حابیل او قابیل بیان شي. هغې کې هم هلته الله فرمایي واتلو علیهم نبأ بني آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. هلته هم د آدم علیه السلام دو بچو قرباني وکړه حابیل او قابیل، د یو الله قبول کړه او د بل قبول نه کړه. نه دې ته قرآن مجید کې قربانی لفظ هم استعمال شوی دی. او دویم نمبر نوم قرآن کریم کې د قربانی د پاره چې استعمال شوی دی نو هغه نسک دی. قل ان صلاتي ونسکي ومحیای ومماتي لله رب العالمین. قل ان صلاتي ونسکي ته وایه زما منځ زما قربانی زما مرګ زما ژوند خاص الله لره دی. نو نسک ټکی او ځای په ځای قرآن کې استعمال شوی دی. ففدیة من صیام او صدقة او نسک، دغه شان دی نور هم ځای په ځای روایاتو کې حدیثونو کې چې کم دی دا قربان او دغه شان دی نسک لفظ استعمال شوی دی ډېر زیات. او دریم نمبر لفظ چې قرآن کې د قربانۍ دپاره استعمال دی نو هغې ته نهر وایي. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر. او نور روایتو کې ته اوزیه وغیره نور داسې نومونه هم استعمال شوي دي، خو قرآن کې را درې نومونه دې لپاره ذکر دي. نو قربانی هر هغه څیز ته ویلی شي چې انسان روالي او الله ته ور قریب کړي. انسان د کم څه په ذریعې سره ځان الله ته ور قریب او ور نږدې کړي ته قرباني وایي.
خواہ کرا زکاتو کا صدقاتو کرا بل عبارت ہے خو بیا د شریعت په اصطلاح کې هم دغه مخصوص حیوان دی، خاص حیوان دی چې برې مخصوص ایامو کې دا پنیت د قربت باندې او الله ترې نږدېوالي دپاره چې نو دا ذبح کړی شي نو دې ته قرباني وایي. وس دا قرباني د دې تاریخ ډېر زیات قدیم دی او زوړ دی. د کم دور نه چې انسان دنیا ته راغلی دی او انسان الله پیدا کړی د هغه دور نه دا قربانیانې شروع شوي دي. د هغه دور نه دا قرباني مسلسل داسې روانه ده. مختلفو ادوارو کې خلکو مختلفو طریقو سره الله ته د نږدېوالي دپاره قربانیانو کړي دي. د ټولو نه اول حضرت آدم علیه السلام الله دنیا ته راکوز کړه، ابو البشر دی. تمام انسانیت الله د آدم علیه السلام نه زیږولی دی. د هغې آدم علیه السلام چې کله الله د اسمان له ځمکې ته راکوز کړو د آدم علیه السلام نه علاوه خو نور انسانان ونه چې د هغو بچي او د دې بچو په خپل منځ کې نکاح وشي، صرف د دغه آدم علیه السلام خپل اولاد. نو د آدم علیه السلام به جوړه جوړه بچي پیدا کېدل. جوړه جوړه بچي چې پیدا شول، یو بالک او یو بجنۍ وه. نه بیا چې به ورپسې دویمه جوړه پیدا شوه نو دا خو ټول د آدم علیه السلام بچي او د یو پلار د بچو په خپل منځ کې نکاح نه کړي. خو دلته کې هغه عذر دی ځکه نور انسانان خو شته نه، انسانیت په زیږي څنګه. نو د آدم علیه السلام لومبۍ جوړه چې به کومه پیدا شوه، دویمه جوړه به پیدا شوه. نو د اولې جوړې هلک او د دویمې جوړې جنۍ د دې به نکاح روا و. دا په خپل منځ کې چې به یو ځای جوړه پیدا شول د دې نکاح به ناروا و. نو د آدم علیه السلام یوه جوړه پیدا شوه، د هلک نوم یې کېښود د قابیل او د جنۍ نوم د هغه سره چې کومه جوړه خور اقلیما نوم یې او بیا ورپسې چې کومه بله جوړه پیدا شوه نو حابیل او د هغې سره چې کوم دی کومه جنۍ وه نو د هغې نوم لبودا و. وس دا دواړه جوړې چې کومې پیدا شوې د دې جوړې هلک او د هغې جوړې جنۍ او د دویمې جوړې هلک او د اولې جوړې جنۍ دا په خپل منځ کې نکاح کوي. د دې دواړو غبرګو خو کېږي نه قابیل چې کوم دی نه د مټې راخ کو دی قابل وي چې زما را خور چې کومه ده زما سره جوړه شوې ده، زما نکاح به هم آدم علیه السلام د دې سره تړي او دا خو زه حابیل ته پرېږدم نه او دی د خپلې خور سره نکاح وکړي. آدم علیه السلام ورته وي دا نه کېږي. وی هر څه چې خو زه کومه دا یو نیم انسان چې توت ته شنډې وایي بیا پې ته نه شي منلی چې دی وایي دا کار زه کوم ته ورته چې نه کېږي. یو ځای کې دلته کې یو هلک طلاق ورکړی و جنۍ له او طلاق چې کوم دی نو یو 100 پیرې مې ورکړی دی. ما یې مغلظه ده نکاح او نکاح وی دې باندې خو ما میخې حلالې کړي ده او دې باندې خو ما مهر ورکړی ده، خو زه داسې څنګه پرېږدمه پرې زما پیسه خرج شوې ده. ما یې نو وسې خوله به دې په واک کې چلوله که نه. وی اوس سره یې څومره کېږي؟ ما یې نه. وی هر څه چې دی ګناه هر سره یې زما دی. ما یې کېږي واپس نکاح نه وی که نه کېږي خو زه یې بس کومه نه، که نه کېږي زه یې کومه نه. دې سړي سره بیا څه وکړې؟ قابل وی که نه کېږي خو بس زه ورسره نکاح کومه. آدم علیه السلام ورته په آرام کښېنه نه کېږي نکاح. وی بس دې سره به زه خامخا نکاح کوم. نه ده چې کوم دی آدم علیه السلام خپلو بچو ته راوی وی که تاسو دا غواړئ چې یاره الله ستاسو په منځ کې فیصله وکړي کم یو په حقه دی او کم په ناحقه دی نو بیا تاسو قرباني وکئ. یو قرباني وکړه ګډې حلال کو، بل زمیندارو صدانې غله او غیرې راوسته کېښودئ. وس پر اسمان نه غور راځي او پرې کې به یو قبلیږي او بله به نه قبلیږي، ځکه یو به په حقه باندې یو به په ناحقه. نه حابیل چې کوم دی نو دا په حقه باندې او قابیل چې دی نو دا په ناحقه باندې و. نو د حابیل چې کوم ګډ ذبح کړی نو هغه ګډ هغه اور چې دی نو دا پورته که. نو الله فرمایي واتلو علیهم نبأ بني آدم بالحق. پیغمبر علیه السلام دیو تر آدم علیه السلام د 2 بچو واقعه بیان کا. اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. درې دوانو قربانی پیش کړو، الله دې یو قربانی قبول کړه او د بل قربانی قبول نشو. نو د کم قربانی چې قبول نشو قابیل زګره په غلطه باندې نو خبر ورته ویل اقتلنک زبه تا قتلوما خو دا خپل خور به طالب نکاح باندې در نکم لا اقتلنک زبتا قتلوما. رور ورته جواب کوي لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط. کته زما طرف ته لاسونه راغځي او راوږدی چې ما قتل کې
زستا طرف ته لاسونه نه درغزومه ځکه دا خو د دنیا افترا ده او چا چې هم د قتل بنیاد کې خو نو وروسته به خلک قتلونه کوي د هغه به حصه او انی اريد ان تبوء باثمی و اثمک زه دا غواړم چې ته زما ګناه خپل ګناه چې دی نو دا ویسې. آدم علیه السلام نشته د کوره بهر دی او د رور چې دی هغه وخت غنیمت وګڼه او د خپل رور چې دی نو دا قتل که د قتل که قابیل حابیل چې دی نو دا قتل که ځکه د قابیل پر لفظ پر ابتدا کې هم قاف راځي او د قاتل په کې هم قاف راځي. نو اکثر زمون طالبانو ته معلوم نه چیرې پرې کې وجلې کم یو نه قاتل قابل او حابیل چې کم دی نو دا مقتول نو چې کله قتل کنه دا خو اولنې مړی په مقدس مکه باندې وزدت خدا پته شي نه چیرې د سیسمکه وکنه او بیا به چیرې نو خخه خاور په لپاس اړه دا چل خو ورزینه الله سزا ورکول نو په شابانې دارور ګرځو ډیر وخت پورې په شابانې وګرځو او کله چې خال الله تعالی دې ستړی کا ان راغین ورسته الله تعالی د طریقه خو فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخي الله دو قرغان راولېګل او دوانه قرغانو پر اسمکه کې اگر یو بل سره جنگ شروع کا یو کارغه ولګي دا دوی می مړک وجه کله مړک نه دی ورته ګوري دا قابل ورته ګوري چې دی بوس در خپل مرګري سره سګي را چې مړی کا ناغف بعث الله غرابا يبحث في الارض ازمکه را سراوه کنستا او د مړ کارغه رواغس او دې تخکت ورواچو او بیا په لپاس خاور واړولې نو د چو قتل دی یا ویلتا انا جست ان اكون مثل هذا الغراب فواري سوءة اخي اي مال افسوس له زره د کارغنم چې کم دینو کمزور عالم چې د خبر رور د لاش چې کم دینو دا بن کما مړ دای کم خاور کې دفن کم نبی راغې نه 40 دکنه راغې نه ورسته د رور لاش چې کم دینو خاور کې را دفن خبر ما دې پورې کوله چې آدم علیه السلام الله ولنه انسان دنیا ته راولېګا نو آدم علیه السلام خپل بچو ته دار قربانی حکم وک د یو بچی قربانی قبول شو د بلا قبول نه شو پته ولګیرا چې دا قربانی دا اوسنه سیز نه لري بلکې دا چې څومره د انسان تاریخ زوړ دی د هغه وخت نه د قربانی تاریخ هم زوړ را روان دی. الله قرآن کې فرمایل لكل امه جعلنا منسکا من د هر یو امت لپاره قربانی چیرې نو دا ګرځولې و د هر یو امت لپاره قربانی من ګرځولې ده پرې وجه باندې هغه که چرته آسمانی کتاب پیروکاری آسمانی مذهب منی او کنه منی دنیا کې راسي خلق ته چې آسمانی کتابونه نه منی کم چې غیر مسلم لري دا غوم چې کم دینو قربانی رواج د ډیر پخوانه را روان دی. هندستان کې چې کم دینو خلکو با اسونه چرینو دا اغا لول او سبا کول به ګتمبود بیا پابندي ولګوله دغه شان دي هر دور نه چې کم دی نوح علیه السلام دور کې او مذبح جوړ شو خلکو به قربانیان کولې اوم دغه شان د ابراهیم علیه السلام په وخت کې لوی مذبح قربانیان او بګی کېره تر دې پوری مورخین خو تر دې پوری لیکلي دي چې یو دور داسې هم راغلی چې خلکو به خپل بچی چې کم دی ذبح کول انسانان به ذبح کول او دا به الله تعالی قربت چې کم دی نو ذریعہ دا ګڼله لکه ډېر ملکونه داسې فارس روم مصر وغیره چې دې کې به خلکو د انسانانو قربانیانې کولې او تر ډېر وخته پورې د انسانانو قربانیانې رایج وي انسانان به ذبح کول د هغې نه وروسته چې کم دی نو بیا د انسانیت په ذبح کولو باندې پابندي ولګېده نو دا قرباني ډېر وخت نه را روانه ده څومره پورې د انسان تاریخ دا زوړ دی تر هغه وخته پورې دا لري قرباني تاریخ هم چې نو دا زوړ دی تر دې پورې د مکې مشرکین دیو به هم قربانیانې کولې دیو به د خپلو بتانو په نوم باندې وغیره باندې نظرونه منل او بیا به یې قربانیانې وکړې او کله چې به د مکې مشرکینو قرباني وکړه نو بیا به یې د هغې قرباني هغه یې نه راواغسته هغه به یې د خانقاوې په دیوال پورې ومږله د هغې هغه غوښې به یې راواغستې بیت الله شریف په دیوال پورې به یې ومږلې او بیا به یې چې دا مونږ پرې باندې را وینه ور واړو یا پرې باندې را غوښې چې کم دی راور پرې دیوال پورې ومږو نو دا الله تعالی را زناور قبول کی. الله قرآن کې فرمایل لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولکن یناله التقوى منکم وینې مرالې خانقاوه پورې مه مږئ غوښې مه مږئ لن ینال الله لحومها ولا دماؤها الله ته خو نه د دې هغه غوښې رسي نه د دې هغه وینه رسي ولکن یناله التقوى منکم الله ته ستاسو تقوا او پرهیزګاري چې نو دا ورسي. بهر کیف په هر دور کې خلکو مختلفو ادوارو کې چې کم دی نو مختلفو طریقو سره قربانیانې دا پیش کړي
نو دا د پخوانه قربانی را روانه ده. بهر کیف قربانی معنی مونږ دا وکړه چې هر هغه څه چې انسان په هغې باندې الله ته ور قریب شي او اصطلاحي معنی مونږ زده کړه او د قربانی تاریخ مونږ زده کړه. اوس د قربانی فضایل سری چې قربانی او سړی وکړي په دې باندې الله تعالی ورکوي څه په دې باب کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام مختلف روایت دي. محدثینو چې کوم دی خپلو حدیثونو کتابونو کې مختلف روایت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راوړي. د حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها روایت ته هغه فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ما عمل آدمی من عمل یوم النهر احب الى الله من احراق الدم چې ایس یو عمل دا غټ اختر په ورځ باندې چې کوم دی انسان الله ته ویني رته یولو نه زیات محبوب نه. ما عمل آدمی من عمل یوم النهر احب الى الله من احراق الدم د لوی اختر په ورځ باندې د بنی آدم د ټولو نه محبوب ترین عمل چې کوم دی نو هغه احراق الدم دی د وینې تویول دي. چې د ساوري وینې یو انسان چې دی نو دا توی کی نو دا غټ اختر پر یو ورځو کې د انسان نه محبوب عمل چې الله یې خوښوي نو دا قرباني کول دي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا ومنوي قرباني کول دي. ګوره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل من احراق الدم وینه تویول دي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې د دې غټ اختر په ورځ باندې د انسان یو عمل الله ته دومره محبوب نه لکه څنګه چې احراق الدم د وینه تویول دي.